سلام پوړاند کول سره د یک څخه د محل خبرونو ته مو هر کله کوم. امریکا د ګوانتانامو څخه د 15 طالب بندیانو را خوشی کول د خپل یو سرتیری په بدل کې د طالبانو له بند څخه په افغانستان کې د سولې د خبرو په موخه منلی دي. د رویټرز خبری اژانس د خبری منابعو له مخې په دې اړه کښلي دي چې دا بندیان قطر ته استول کیږي. دا وړاندیز د تیر جون په میاشت کې د امریکا د ولسمشر د ځانګړي استازي د افغانستان او پاکستان لپاره د قطر له دولتي چارواکو سره شوي دي. په همدې حال کې پاکستاني منابعو د دې هیواد رسنیو ته ویلي دي چې اسلام آباد د افغانستان د دولت په غوښتنه د طالبانو د مشر ملا عمر د مرستیال برادر د خوشي کولو پر سر د سولې د خبرو په موخه سره څېړنې کوي. د کونړ ولایت یو ځل بیا د پاکستان له خاورې څخه د دیرشو څخه د زیاتو توغندیو شاهد و. د دې ولایت د پولیسو ویان شیرولي سمیم یک تلویزیون ته ویلي دي تېره شپه 15 توغندي د پاکستان له خاورې څخه په سرحدي ولسوالیو او د دې ولایت په مرکز اسدآباد باندې توغول شوي دي. د کونړ په ولایت باندې د پاکستان له خاورې توغندي په داسې حال کې ادامه لري چې د روانې اونۍ د شنبې په ورځ ولسي جرګې د هیواد د کورنۍ او دفاع چارو وزیران د دې بریدونو د نه مخنیوي په موخه د واک څخه لرې کړی شول. ناټو پرون مورتز جاګیز په افغانستان کې د خپل نوي ملکی استازي په توګه د جای سایمن ګاس په توګه ور وپیژانده. د ناټو په یوې اعلامیه کې راغلی دی چې جاګیز دمګړی د هالند د سفیر په توګه په استونیا کې دنده پر وړاندې وړي او د روان میلادي کال په اکتوبر کې به د سایمن ګاس په افغانستان کې د ناټو ملکی استازي په توګه ځایناستی شي. د ناټو سرمنشي وایي په افغانستان کې د دې هالنډي ډیپلوماتان ټاکل شوي په یو حساس څو وخت کې ترسره کیږي داسې چې ایساف د امنیتي واک د لیکت افغان ځواکونو ته ادامه ورکوي. د پکتیکا په ولایت کې د ایساف یو سرتیری ووژل شو او څلور تر نورې ټپیان شوي دي. د پکتیا د والي ویان روح الله سمون یک تلویزیون ته ویلي دي د ایساف دا سرتیری هغه مهال ووژل شول او ټپیان شول کله چې تېره ورځ د ملي اردو دوه سرتیرو د سواک په ولسوالۍ کې د پوځیانو پر یوه مرکز کې پر دوی ډزې وکړې. نوموړي وویل بریدګر نیول شوي او څېړنې ورڅخه روانې دي. د کاپیسا ولایت په تګاب ولسوالۍ کې د فرانسوي یو سرتیری د یوې نښتې په ترڅ کې ووژل شو او یو بل تنې ټپي شوی دی. د فرانسې د لومړي وزیر دفتر د یوې اعلامیې په خپرولو سره وایي دغه سرتیری د تګاب په ولسوالۍ کې طالبانو سره په نښته کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. د خبر پاڼې له مخې همدارس په دې نښته کې 10 طالب وسلوال وژل شوي دي. په همدې حال کې د کاپیسا د والي ویان یک تلویزیون ته ویلي دي طالبانو تېره ورځ د دې ولسوالیو په څیر سیمو بریدونه کړي دي چې د دې بریدونو په پایله کې 10 تنه د افغان ځواکونو څخه او 2 تنه د فرانسوي سرتیري ټپیان شوي دي. د هلمند ولایت کې څلور ماین خودونکي نیول شوي دي. د هلمند ولایت د پولیسو د استخباراتو مدیر وایي دغه کسان تېره ورځ د دې ولایت په ناوې ولسوالۍ کې د یو شمېر جنګي توکو سره نیول شوي دي. د ډوبوړي په وینا دغه کسان د حمیدالله نافذ ډلې پورې تړاو لري خو توضیح یې نه ده ورکړی چې د حمیدالله نافذ ډله کوم ډول ډله ده او کومې یوې ترهګرې ډلې پورې تړاو لري. او په پای کې د ایران بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو غوښتي دي د هغو 8 ایرانی وګړو چې د شنبې په ورځ د سوریې له لوري برمته کړی شوي دي د مرستې غوښتنه کړې ده. دغه غوښتنه د یو لیک په ترڅ کې د ملګرو ملتونو سرمنشي بان کی مون ته استول شوې ده. مخکې له دې څخه د ایران د بهرنیو چارو وزیر د امریکا دولت د دې کسانو د ځان مسؤل ګڼلی و. دا د دې مهال خبرونه تر بیا ښې چاره.